Bismillahirrahmanirrahim. This is me, Saifullah, او تاسو ګورئ لرنه with Saif. انشاءالله نن مونږه کورل ډرا شروع کوو په سمپل او آسان پښتو زبان کې. نو اوس به مونږ راشو کورل ډرا انټروډکشن ته. کورل ډرا مونږ سره یو پروفیشنل ګرافیک ډیزاینینګ سافټویر دی چې په دې کې مونږه لوګو ډیزاین کولی شو، بینر وغیره جوړولی شو، ویزیټینګ کارت شو، انویټیشن کارت شو، فلیکسونه وغیره شول. ها اوس به مونږ راشو کورل ډرا اوپن کولو ته. کورل ډرا اوپن کېدو نه مخکې تاسو سره پکار دی چې کورل ډرا انسټال شوي وي، ستاسو په سیسټم کې کورل ډرا وي. چې کله مونږ کورل ډرا انسټال کړو نو بیا مونږ سره دلته کې شارټ کټ راغلی وي، شارټ کټ باندې به مونږ ډبل کلیک کړو. که شارټ کټ مونږ سره نه وي نو سمپل دلته به مونږ لاړ شو، په سرچ کې به ولیکو کورل ډرا. کورل ډرا ولیکئ، انټر باندې کلیک تاسو سره به کورل ډرا اوپن شي. زه اوس نه کلیک کوم ځکه چې ما سره الریډي کورل ډرا اوپن شوې ده. ها کورل ډرا چې کله تاسو اوپن کوئ ورباندې ډبل کلیک وکړئ، تاسو سره به راشي ویلکم سکرین. ویلکم سکرین په نیو ډاکومنټ باندې کلیک کوئ. چې نیو ډاکومنټ باندې کلیک کوئ تاسو سره به داسې سکرین اوپن شي. دلته کې تاسو نوم ورکولی شئ، خپل ډاکومنټ له تاسو څه نوم ورکول غواړئ تاسو ورکولی شئ، لکه زه به اوس ورکړم لرن ویت سیف. دې نه پس دی مونږ سره څه سیټینګ دی. کورل ډرا بای ډیفالټ دی، ویب دی، ډیفالټ CMYK دی او ډیفالټ RGB دی. دا بیا مونږ سره ډیفرنٹ سیټینګ دی الریډي مخکې نه که تاسو کول غواړئ. که تاسو غواړئ چې یاره مونږه د ډیزاین جوړو د پرنټینګ دپاره نو بیا به تاسو کلیک کوئ ډیفالټ CMYK. که تاسو ډیزاینینګ جوړوئ د سکرین دپاره لکه یوټیوب دپاره، فیسبوک وغیره دپاره، تاسو بیا RGB باندې کلیک کوئ. که چېرته کې تاسو ویب سایټ دپاره جوړوئ یا مخکې تاسو کوډینګ کې دا ډیزاین یوز کول غواړئ بیا به تاسو په ویب کې یوز جوړوئ. او کسټم مطلب دا چې تاسو په خپله چې څه قسم غواړئ هغسې ډیزاین هغسې سیټینګ کولی شئ. که CMYK غواړئ که RGB غواړئ ته په خپله پکې چینجز کولی شئ، نو دا په کسټم کې کیږي. دې ځای نه تاسو پیجز ورکولی شئ چې تاسو په یو ډاکومنټس کې څومره پیجز غواړئ. ډاکومنټس بیل دی او پیجز بیل دی. په هر یو ډاکومنټس کې تاسو ډیفرنٹ پیجز اوپن کولی شئ. که تاسو یو پیج اوپن کول غواړئ 1، که 2 اوپن کول غواړئ 2، 3 څومره ستاسو ریکوایر وي تاسو ته. زه به حضرت ساتم یو اوپن کم، که RGB پکار وي که CMYK پکار وي. دې نه پس په دلته کې دی مونږ سره پیج سایز. تاسو کم یو پیج اوپن کول غواړئ، A4 غواړئ، لیټر غواړئ یا کسټم مطلب دا چې تاسو په خپله دلته کې څومره ویډت ورکول غواړئ، څومره هایټ ورکول غواړئ، څومره ستاسو پکار وي. زه به سمپل A4 واخلم. A4 کې دلته کې تاسو بیا چې لاندې راشئ د A4 دا مونږ سره ویډت دی، دا مونږ سره هایټ دی. دا چې نه تاسو یونټ چینج کولی شئ، انچز، میلیمیټرز وغیره چې کوم یو تاسو پکار وي، پیکسلز چې کوم باندې تاسو ښه پوهیږئ. که انچز اخلئ نو ما سره A4 سایز دا دی، ویډت یې دومره دی، هایټ یې دومره دی. دې نه پس ما سره دی اورینټیشن. اورینټیشن کې ما سره پورټریټ دی، لینډسکیپ دی. بای ډیفالټ موږ سره پورټریټ وي، که ستاسو لینډسکیپ پکار وي لینډسکیپ کولی هم شئ. دلته کې دا ما سره دی ریزولوشن. ریزولوشن موږ سره 300 موږ سره ښه مزیدار دی. DPI مطلب دی ډاټ پر انچ. تاسو که 200 غواړئ 200 واخلئ، که 300 اخلئ 300، خو 300 ښه دی. 300 ما هم واخیستلو. دې نه پس ما سره دی ډو ناټ شو دس ډایلاګ اګین. نو که دې باندې تاسو کلیک کړو نو بیا که تاسو نیو ډاکومنټ اوپن کوئ نو بیا به ډایرکټ اوپن کیږي. دا سکرین به تاسو ته نه راځي دا سیټینګ کول، خو زه غواړم چې دا ما ته راځي. زه به سمپل په اوکې باندې کلیک کوم.
اوکې باندې ما کلیک کو. تاسو وګورئ ما سره نوی ډاکومنټس رالو لرن ویت سیف په نامه باندې. دلته کې هم شو کیږي، دلته کې ټایټل بار کې هم شو کیږي. او دا ما سره هغه A4 پیج رالو، د سایز رالو. دا ما سره که تاسو پورټریټ غواړئ که لینډسکیپ غواړئ دې ځای نه هم چینجز کیږي، خو هغه ځای نه هم بای ډیفالټ هغه ځای نه هم کیږي چې تاسو هغه ځای نه وکړئ. دلته کې به تاسو سره الریډي چینجز شوي وي. CorelDRAW انټرفیس باره کې به څه ناڅه ووایو. CorelDRAW انټرفیس کې دلته کې موږ سره چې کوم یو دا دی، دا برنی دې ته ټایټل بار ویلی شي. ورپسې دا دویم نمبر چې کوم یو دی دې ته موږ مینیو بار وایو. دا دریم نمبر ته ویلی شي سټینډرډ بار. څلورم نمبر ته ویلی شي پراپرټي بار. دا بیا مخکې به د موږ په کاریږي، موږ ته په کار چې د دې نامې موږ زده کړو. دې نه په دلته کې موږ سره دی، دلته کې د پلس باندې تاسو کلیک کوئ چې څومره ډاکومنټس تاسو په کار وي هغومره تاسو اوپن کولی شئ. کنټرول ان د دې شارټکټ دی او دې ځای نه هم اوپن کیږي. دا ما سره ډاکومنټ 1 دی، دا ما سره ډاکومنټ 2 دی. بیا په هر ډاکومنټس کې تاسو پیجز اوپن کولی شئ. فار ایگزامپل تاسو په لرن ویت سیف ډاکومنټ کې ما سره اوس یو پیج دی، تاسو بل پیج ایډ کول غواړئ سمپل دی باندې کلیک کوئ پلس نشان باندې، تاسو سره به دویم پیج اوپن شي. دا ما سره پیج 2 شو، دا ما سره پیج 1 شو. ها دلته کې اوس موږ سره چې دا کم یو دی دا ټولز چې پکې دی ته موږ ټول بار وایو. دې خواته چې موږ سره دا کم کلر دی ته موږ کلر پیلټ وایو. دا موږ سره چې کم یو دی دا ما سره رولر دی، دا شو دا شو ورټیکلی هاریزنټلی. دا مونږه از ا ګایډلاین هم استعمالولی شو که دا مونږه چلته کې پکار وي چې یاره ډیزاین ما سره دې سیده راشي، یا بل څه مدد ته نه هم مونږ اخیستی شو ډیزاین سیده راشي، یا پکچر وغیره ما سره سیده شي. تو درې پکچر وي تاسو په یو لاین کې راوستل غواړئ دې ځای نه تاسو هیلپ اخیستی شئ. دا باندې سمپل تاسو دا ډریګ کوئ دغه ځای نه دې خواته راولئ ځان سره، څومره ستاسو پکار وي دې ځای نه هم تاسو دا ډریګ کولی شئ. تاسو چې اوس دا لاین ختمول غواړئ تاسو دې باندې سمپل کلیک کوئ او بیک سپیس پریس کوئ نو دا به تاسو سره ختم شي، ډیلیټ به شي. دلته کې دا لاندې چې ما سره کوم دی دا ما سره ډاکومنټ پیلټ دی. تاسو چې کوم یو کلر یوز کوئ هغه تاسو سره دلته کې راشي. فار ایگزامپل زه یو شیپ جوړوم او دا زه فل کوم سمپل، دا ما فل کو دا کلر ما یوز کو، ما سره دا کلر دلته کې په ډاکومنټ پیلټ کې رالو. دا موږ سره ډېر هیلپفul وي که چېرته موږ ډیزاین کې ډفرنٹ کلرز یوز کو او بیا موږ دوباره هغه کلر یوز کول غواړو نو دلته کې بیا کلر څه نه کله نا کله ما سره ډېر کلر څه دي یو رنګې دي نو بیا پکې موږ خطا کیږو چې یاره ما کم کلر یوز کړی مثلا چې زه اوس بدل کلر یوز کوم نو موږ سره سمپل یې دلته کې پروت وي، بیا دې ځای نه موږ هغه دوباره یوز کولی شو. دې نه پس ما سره دی دلته کې لاندې دې ته ویلی شي ډاکومنټ نیویګیټر. ډاکومنټ نیویګیټر موږ سره څه کار کوي چې کله زه فار ایگزامپل خپل پیج دا زوم کما تاسو چې ډاکومنټ نیویګیټر باندې کلیک کوئ تاسو به دا پریس ونیسئ او چې کوم ځای تاسو کتل غواړئ کوم ځای ته تاسو تګ غواړئ هغه ځای تاسو په اسانه باندې راوستی شئ. فار ایگزامپل زما دلته کې کار دی ما دلته کې دا راوست او پرې مې دلته کې تاسو خپل کار جاري ساتلی شئ. که تاسو دا واپس غواړئ چې یاره واپس دې ماته هماغسې سکرین شو شي تاسو دا سمپل شفت F4 باندې شفت F4 کلیک کوئ. ها دې نه پس موږ سره دی موږ چېرته غواړو چې ما سره دا ټول بار دلته کې راشي یا لاندې یا بل ځای کې یا ما سره دا چې کوم یو دی مینیو بار شو یا پراپرټي بار شو سټینډرډ بار شو وغیره یا ما سره کلر پیلټ شو دا ما دلته کې نه خوښ دی یم چې بل ځای ته زه وړم نو سمپلی اول به زه وګورم چې ما سره خو دا لاک نه دي. تاسو دلته کې به راشئ رایټ کلیک به وکئ به تاسو که سره که دا لاک ټول بارز وي نو دا به تاسو لرې کوي. اوس تاسو دا یو خوا بل خوا وړی شئ.
فار ایگزامپل زه دا وړم دا پراپرټي بار دی ځای نه زما دلته کې دا پکار دی ما دې ځای نه دا روړو سمپل او دلته کې مې ځان ته کېښود که زه غواړم چې یاره دا ټول بار زما دلته کې نه دی پکار ته به تاسو سمپل دلته کې راشئ کلیک به کوئ او ډریګ به کوئ دې خوا ته چې کوم ځای کې ستاسو پکار وي هغلته کې تاسو راوړی شئ زما حضرت ساتم په خپل ځای کې پکار دی چې کوم ځای کې مخکې نه و سمپل به هلته یوسمه ډریګ به یې کړم هلته به یې پرېږدمه داسې ټول بار هم تاسو ونیسئ او ډریګ یې کوئ هغه خپل ځای ته یوسئ واپس که تاسو غواړئ چې یاره مونږ سره بس همداسې صحیح دی نو تاسو بیا سمپل لاړ شئ ټول بار لاک کړئ دا اوس تاسو اخوا دخوا نشئ کولی نو دا و مونږ سره کلاس نمبر 1 انشاءالله سبا به کلاس نمبر 2 کې فردر بیا مونږ کورل ډرا وایو نو که تاسو اوسه پورې زموږ چینل نه سبسکرایب کړی نو لرن ویت سیف ځان سره سبسکرایب کړئ او خپلو دوستانو سره شیر کړئ